خان د فریدونو وړلو زه د خرو پکې ورزش هم کوم زه هم ورځمه او هغه هم راځي خو دا داسې تلل راتلل دي مړه ټول یو بل ته کېناستلو داسې لیدل دي څه کتل دي مړه ټول شعر به سره شریک کړم وایي تا ته ویلم نه ویل دي مړه تا ته ویلم نه ویل دي مړه هسې خپل درد ضایع کول دي مړه د فاصلو د ورک اختر نه کریزې په دیوالونو ورتپل دي مړه د فاصلو د ورک اختر نه کریزې په دیوالونو ورتپل دي مړه او غور بغور یو بل ته کېناستلو غور بغور یو بل ته کېناستلو داسې لیدل دي څه کتل دي مړه غور بغور یو بل ته کېناستلو داسې لیدل دي څه کتل دي مړه او زه هم ورځمه او هغه هم راځي زه هم ورځمه او هغه هم راځي خو دا داسې تلل راتلل دي مړه ډېره زیاته مننه اوس صاحب هم ناظم څو عکسونه آینه کې ګډېدل څو عکسونه آینه کې ګډېدل منظرونه په ډرامه کې ګډېدل ما په لاس کې ونیولې تاوېدم څه شراب راته پیاله کې ما په لاس کې ونیولې تاوېدم څه شراب راته پیاله کې ګډېدل سوال د مینې مې سر په چورلکونو سوال د مینې مې سر په چورلکونو انکارونه دایره کې ګډېدل او بېګا نښه دې راوړې وه یادونو بېګا نښه دې راوړې وه یادونو ټول شپه راته کوڅه کې ګډېدل او د ارمان سیلۍ راوړې پېغورونه ډېر چاپېره په نشه کې ګډېدل د ارمان سیلۍ راوړې پېغورونه ډېر چاپېره په نشه کې ګډېدل او مست شکونه د ګمان په سور او تال د باور په جنازه کې ګډېدل مست شکونه د ګمان په سور او تال د باور په جنازه کې ګډېدل او چاوې ستورو ته ګوډلې دي زنګېږي چاوې ستورو ته ګوډلې دي زنګېږي خو زما په اندازه کې ګډېدل او ستا نازونه ستا د مړو سترګو څټونه ستا نازونه ستا د مړو سترګو څټونه داسې لږ په فاصله کې ګډېدل او تړ مو اوښکو مې په مخ نڅا کوله تړ مو اوښکو مې په مخ نڅا کوله اسویلي مې په سینه کې ګډېدل اوف زما او ستا رازونه د زړګي داسې وه اوف زما او ستا رازونه د زړګي لکه ډمه په حجره کې ګډېدل اوف زما او ستا رازونه د زړګي لکه ډمه په حجره کې ګډېدل د ابلیس د حسرتونو ګوډاګي ډمه وه کیسه کې ګډېدل او اخري شعر د تنکۍ مینې لغړ خوبونه د تنکۍ مینې لغړ خوبونه د تاثیر په شوګیره کې ګډېدل کینه هم وه او پرستش هم کېدو کینه هم وه او پرستش هم کېدو اطاعت هم کېدو سازش هم کېدو یو لوی تبلیغ د سادګۍ شروع او د رنګونو نمایش هم کېدو دلته کې جرم په جار کېدلو او بیا د امن بخشایش هم کېدو بارې د خان د فریبونو وړلو زه د خرو پکې ورزش هم کېدو بارې د خان د فریبونو وړلو زه د خرو پکې ورزش هم کېدو څه یې زما غزل ته کفر ویل څه یې بیا فرمایش هم کېدو څه یې زما غزل ته کفر ویل او څه یې بیا فرمایش هم کېدو ډېرو خوارانو به سزا وخوړه ډېرو شتمنو ته تفتیش هم کېدو او هر ادا به غنمرنګ کوله د ناز سره به نوازش هم کېدو هغه مې ډېر یادولو یعنې د پرهرونو پرورش هم کېدو ښه د یو کس مې د زړګي نه تللو زه د یو کس په ګنجایش هم کېدو ملا تر دې حده ستایلې هورې چې د قامتې پیمایش هم کېدو زما وطن به یې په جار کنځلو
زما وطن د په جار کنځلو او بیا به دلته رهایي هم کېده ما ته یې هم په آینه کې کتل او سم د زلفو آرایي هم کېدو او جي هغې به هم حکمونه کول زموږ له خوا به ګزارش هم کېدو او جي هغې به هم حکمونه کول زموږ له خوا به ګزارش هم کېدو پښتون جنګ هم مزدوري ګڼله پښتون خو جنګ هم مزدوري ګڼله یعنې د درد سره دانش هم کېدو او اکثر اخري شعر دی اگر چې لږو خاصو خاصو اگر چې لږو خاصو خاصو کې تاثیر ستا به ستایش هم کېدو دا مې د یو کس باره کې لیکلی و چې په سوشل میډیا به هر وخت لګیا و او سړی دروند سړی نو ډېر دلته ټینشن جوړ کړی و وایي نه سندان دی نه سټک دی یعنې سپک اوس به بس ښه خراب هم کړو او سپک هم کړو نه سندان دی نه سټک دی یعنې سپک دی دا یو بل بهرام خټک دی یعنې سپک دا یو بل بهرام خټک دی یعنې سپک دی او بد یې نه خوښوي نرم دی بد یې نه خوښوي نرم دی پردو ته او بس خپلو ته اړک دی یعنې سپک دی او بس خپلو ته اړک دی یعنې سپک دی نه یرغل کوي نه تیښته او نه جرګه کړي نه یرغل کوي نه تیښته او نه جرګه کړي نه پیشو ده نه منګک دی یعنې سپک دی او ډېر په ګرانه پخلا کېږي چې خفه شي ډېر په ګرانه پخلا کېږي چې خفه شي په خفګان کې ډېر چابک دی یعنې سپک دی چې دا باغ د ازغو هم دی نه پوهېږي چې دا باغ د ازغو هم دی نه پوهېږي او ګلونو پسې ورک دی یعنې سپک دی بې وفا دی او په خټه بې وفا دی بې وفا دی او په خټه بې وفا دی لیونی دی تاوک دی یعنې سپک دی او په جامه لباس سپینروبی دی بزرګ دی خو په خوی کوچنی هلک دی یعنې سپک دی چې په داش کې تش مفاد ځان سره راوړي چې په داش کې تش مفاد ځان سره راوړي د هغې ناوې ناوک دی یعنې سپک دی ناسپاسه دی ناشکره دی ناسپاسه دی ناشکره او نارضا دی دیگر کلي ملک دی یعنې سپک کرکه وایي کرکه ښایي کرکه نولي کرکه وایي کرکه ښایي کرکه نولي د خپل ذات په کرکه کړک دی یعنې سپک دی او هر غاوره کبرجن چې د هر ځای وي هر غاوره کبرجن چې د هر ځای وي د تاثیر د پامه سپک یعنې سپک ستا په زنګون باندې د خوب په یو ارمان پاتې دا به تقدیر و زما ژوند ته په خفګان پاتې ستا نه بغیر مې ژوندون تېر کو خو بس دا مې ویل زه دې دنیا ته ستا د ظلم ترجمان پاتې زه ترې روان شوم په دې تمه چې اواز به راکړي هغې کتل چې زه روان پاتې شوم زه ترې روان شوم په دې تمه چې اواز به راکړي هغې کتل چې زه روان وم او روان پاتې شوم هر یو روزګار مې شروع کړی کامیاب کړی مې دی خو د خالونو کاروبار کې په تاوان پاتې شوم او نه هره شپه وه مسلمان زمونږ تپوس ونه کړو نه هره شپه وه مسلمان زمونږ تپوس ونه کړو خو یو کافر چې روټۍ راکړه زه حیران پاتې شوم او لښکرې پښتانه مې د قام جنګ له را پیدا کړل اسیر صاحب لښکرې پښتانه مې د قام جنګ له را پیدا کړل خو دښمنانو ته یوازې په میدان پاتې شو خپلوان روان شو چې اسمان باندې وریځې راغلې د مور په قبر زه د اوښکو په باران پاتې شوم او رزق دپاره د خانانو مخکې سر ټیټوم تاثیر صاحب رزق دپاره د خانانو مخکې سر ټیټوم په ځان مې شک شي چې کافر که مسلمان پاتې شوم او ستا نرګسي ادا مې داسې زړه کې ځای نیولی ستا نرګسي ادا مې داسې زړه کې ځای نیولی ویښته که سپین شو د ناټار زړه کې ځوان پاتې شو دا زموږ سره ډېره مهرباني دا مونږ سره
جناب ګران ښاغلی استاد محترم به مو ورته وایو ځکه چې سینیر دی او زمونږ د استادانو په ځای راځي. اوس به ترې زده کړم مونږ څه ناڅه کړي مرکو کې مو سره میلاویږي. ګران ښاغلی طارق تاثیر صاحب دا یو شخصیت و چې مونږ ستاسو مخې ته راوستو چې ورک لال خو نه دی ژوندی لال دی د رڼا لال دی. هیله لرم چې زما د چینل نه زما د دې وروکې شانتې چینل نه طارق تاثیر غوندې شخصیت راځي او سپورټ ونشي دا به زمونږ دپاره راځي د نفقان باعث سپورټ کوي چې نور ملغلرې دله راولي نور ملغلرې دله راولي. زمونږ کوشش او محنت دی سپورټ ستاسو دی تر بلې مرکې پورې تر بلې ملغلرې پورې ستاسو نه اجازت غواړو. ښاد آباد